په دې کلی کې ډیر غټ غټ مولیان کرل کیږي. دا اوس خو دغه دي تقریبا نیم متر نه لږ زیات دي. پاکس ولا وا؟ او پاکس ولا. شو ډیر غټ غټ ملي دي هغه می پرېبل دي. دا زمونږ خاور افغانستان کې یل دې پسلو سره مخ وخت رژینا یل دې وختو سره مش وخت رژینا. امیت خان څونه وخت کېږي دا ملي نه پېږي؟ ډیر وخت کېږي نو. ګرمي نه ده؟ نه. په امریچټي قدرمنو لیدونکو جوړ تازه تکړه نن راغلم د ننګرهار ولایت د بهسود ولسوالۍ د ګوشکومبت کلی ته. په دې کلی کې ډیر غټ غټ مولیان کرل کیږي خاص د مولیو ځکه تر راغلم دلته خلک اخته دي باري د مولیان شکول دي. دا سینه ده چې دا مولی یعنی د اندازې څخه پوره غټه ده هم په وزن لري او هم اوږدوالی لري. اوږدوالی تقریبا یو متر ته رسیږي او وزن یې تقریبا 8 کیلو 10 کیلو ته رسیږي. دا چې سیزن تیر شوی دی خو لا هم یو څه ناڅه مولیانې پاتې دي. دلته زما مخ ته د وزن په حساب به دونه درنه مولۍ ده دغه مولۍ ده ورته وګورئ. دونه غټه مولۍ چې تقریبا در نیم متر هم اضافه ده او په وزن کې تقریبا 15 کیلو الى 16 کیلو وزن لري. لیدونکو موږ به ځو د دهقانانو سره به خبرې کوو ورسره غږیږو به چې دا مولیانې ولې دونه غټې دي او څنګه غټې راځي په ځمکه کې کم کار شته د دوی په لاسونو کې کم کمال شته. تاسو راسره اوسئ خپرونه در پای راسره وګورئ موږ ځو در دهقانانو پرې. چرالو دلته هم ډېر غټ غټې مولیان دي. ستا څنګ ته میاجي صاحب ولاړ دی دی خپله دهقان دی معلومات به دی په خپله راکړي چې دا مولۍ ولې دونه غټېږي. یوازې دلې کرل کیږي په بله سیمو کې هم کرل کیږي د هغه په اړه به ټوله دی معلومات راکړي. دلته چې مې شاته دا مټران ویني دا مټران هم بارېږي د دغه مولۍ څخه. مهرباني حاجي صاحب که چې دا مولۍ په اړه معلومات راکړه. شا داسې معلومات دي دلته دا ډېر عمر نه دا مولۍ رواج ده دا کرل کیږي په دې پټویو کې خبره پوه شوې. دا کرل کیږي خو دونه دي چې دا خلک لږ بې وزله دي دا مولۍ به نور هم غټه سوې وه. دا ځمکې ډېر ښه حاصل کوي د مولۍ په باره کې تمام افغانستان تمام ولایتو ته د چې مولۍ روانه ده. دا ولې دونه غټېږي؟ دا غټېږي په دې چې دی خو دا ځمکې پستې دي شګلنې غونې خړه غونې ځمکه ده او بل دا ده چې دلته داسې خاص دا به نور هم دونه غټې سوې وي. خو خبره دا ده چې دا خلک ډېر بې وزله دي د سره مری تا دی شته وس نه کیږي غریب خلک دي کني دا مولۍ چې دا دا به 8 کیلو 9 کیلو ته خيږي وس کې دي وس کم نه کم دا مولۍ دي چې وی ګوري وس دا 2.5 3 کیلو دي. دا د دې څخه یو غټه مولۍ را ته انتخاب کا علاقه دا یو غټه مولۍ چې بيخي غټه
دا غړې راوخه دا شپه کې غړې دا درې تایی دي ما ترا خو شي کړه دا مولای قدرمنه لدونکو ته دا مولای تو غړي ډېر غټ مولای نورم غټي دي دا خو چې لږ دا خلک په واس کې ورته برابر وای اسره مری او خاورې ماوري دا شیا خور کړي وای نو دا دغه نو دوه نورم غټي دي متر تر رسیدنه مطلب دا خبره او په دا وسونه دي دا وس خو دا غدي تقریبا نیم متر نه لږ زیات دي یو متر نیم متر نه لږ زیات دي نیم متر نه زیات څونه وزن لري وزن به دا کولای سم کترمنه لیدونکو دا واده سره سم زده امرالم د جې مورلیو یا مولیو دا دې دا ځای مې در باندې ولیدې زه خپل ورترالم خو سیزن وای تیر سوی د کچیر سیزن وای در دې غټ مولیان یم د لیستا اجي صاحب دا مولی څونه قیمت لري دا خو ریټ پر کار دا چې کله موسمی یخ راشي نو دا ریټ کوي جګیږي او چې موسم په ګرم راشي بارانکال نه نو دا مولی ریټ را غورځي دا اوس یو دانه په څو دا یو دانه 15 لس روپۍ داسې ورکړي افغاني افغاني 15 افغاني 15 افغاني دي په 15 افغاني باندې یو دانه غټه مولی سربستا پامل سربستا پامل په مړی 15 15 پامل بالکل په مړیږي او اک لري سی په مورشي نو غټه درته کوي په 15 افغاني الحمدلله ولی نه راته کوي خو کما کوي غټه کې تاوان ده ما خو نور د لاس زور ختم سو اجسا او نو 500 روپے مولای د خو بس ریټ نشته د زګه دل در 500 روپے وز ریټ سره کړی دا گاډي وګوره باریږي یو کا هغه ته هغه کندوس ته باریږي دا کابل ته باریږي او دا دومره غټه مولای کړی دا خارجي وادونه ته ځي خارجي وادونه خو من خبر نه چې دا بلاړی او کلاړی بنئ خبر نه په خبر نه چې را خبر سول چې دونه غټه مولیان ستا دونه خوږه ځکه لی هغه چې دا مولیان شي او بیا خو به پیداوار هم نور زیات شي اواید به هم ډیر شي پوه شو په خبره ډېر مننه ډېره مننه ګرانو لیدونکو دغه ویني هغه د مټران باریږي د دغو غټو غټو مولیانو څخه دا بیا خرابیږي که یا دغه سپر خپل دا اوس سیزن په اخر ده داسې پټي کې ولاړی دا نور بچکی کوي ګلان کوي او منځ بیا له خوراک نه وځي منځ کې لرګی جوړیږي کلکیږي دغه اوس پورې لا د خوراک دی او چې ولا سورج نور سشوي بیا له خوراک نه وځي بس چا ته پټي کې پاتې شوی بس یا به کوچانو ته ورکی میګو ته بیا چی غړو ته بیا چی او یا به غویانو ته چی بس اوس په اخر دي سیزن اخر ده بس دا ختمای نورې دلته دغه ولی تر تاسو ولا مستدی سره د غټ غټ مولیان هم پریوله ډیره واکان ډیره غټی دي زه که بخیر ان کړی چې دا هر یو تقریبا وزن وزن لري دغه دا مولی د ورته کوره تر اوسه خو مولی دی لوي کنه دا چې دی پورته کوي څنګه پریولی څنګه زه به څو دانه ورسره پریولم تاسو را سره اوسه او دغه پل مه په دا استاد تا ورکم سه دا څه کوي بلی او دا زه دا ونه چلې زنګ کنه هغه د سکاش لري او ته د سکاش نه لري پروا نه لري د سکاش خو نو په دا په لاس باندې په لاس باندې بس بس دا غږ او دا بس خلاص دا رقم او نو ته به نه کړه دا یو دا نقصان به نه کوي زه کنه دا اوس ګوره دا بس دا په څو دا نه پنجاب دا پنجاب دا کا دا به څنګه ځان یې خو اسمو مزه دا کار منه له دوم کو دا غدا یو دا نه پریبل پاکس ولا و او پاکس ولا شو ډیر غټ غټ نه دی هغه می پریبل دی دا به چیر کښېستم دا به سم دلته یو بو کې کښېستم او بو کې کښېستم دا به کښېستم بیا جی سه سه بیا دی خپل چې او بیا دی نه خیر نه شي یا دا نه خیر سه پای دی کې مات دغه وکړلو کې مات دا بیا دلته په 2 روپۍ دا نه خرڅي یا به په 3 خرڅي دا دیزی نه مزار ته وړو ال دا مزار کې بیا په 1.5 روپۍ دا بندل خرڅي په 1.5 روپۍ او په 1.5 روپۍ مزار 1.5 روپۍ کا 1.5 افغانۍ نن دا 1.5 افغانۍ تاسو ولې روپۍ خو هم دا یو شه دی یا روپۍ اخر
دلته په 500 روپے خرچي هلته 100 روپے خو کېلته دا بیا په 40 روپے په 30 روپے دا یو بندل خرچي دا څه پیدا کوي دا دومره خواري دومره چې غټيږي دومره دا خو خوشي نه غټيږي مصرف غواړي تاوانونه غواړي کار غواړي بیا په 30 روپے بندل خرڅه تای مهربانه دی د خیر سره تای مهربانه دی کچیر خارجان خبر سوله د جګه ټملي څخه بیا بنو ول زایت به وړي اسر بستا فامیل فمړیش په پنځه باندې او کنه بس دغه چې باید څه مو کی زګه دا په مصرف پر باندې ډیر راځي او پیسې نه کوي بالکل ډیر زیات او خیر وسه کور ابا ښه لیدونکو زما خپل د وبوس خزرنه غواړي ځکه چې ډیر شایسته یخه وبد دلته په ننګرهار ولایت کې سخته ګرمي ده دا دی وای وای والا سم ده نور چې مخته ولاړم نور ته مخته بلد څه ګرمي ګرمیان شروع خو تاسو را سره وسی مز د دغه ترڅنګ کلیوالي ژوندون در باندې ګورو دا د ملي د ځکه دی اوا خاطه به نور بزګران هم اخته دي دوی غوي سربوند زره خلکو ویډیو در پاره سره وکړي دوستانو دلته بزګر اخته دی ځوان دی بزګری کی د چچې کرله د سب پښتنه وکړو مجلس په سره وکړو جوړ په خیر ورته ژوندې وسره خپل څنګه ښه په خیر راغله جوړې ژوندې وسه خیر وسه نوم دی نوم شرفت الله دی تخلص لري او تخلص شرفت افغان شرفت افغان افغان صاحب دار تو چچې کرل وسته دغل ته خو مجاول سدی دغه اجي سوي المخکي چې بانجان او ملي وي او وسره له روغان دي او دغه روميان دي او لوبيا د ور سره او دغه خشاويم کو څو ډول سبزيجات ته سب کرلې ولا دغل ته مختلف سبزيجات مختلف ترکاري دي لکه دغه روميان سو بانجان سو ټینډي سو نور سدا په دغه کې سدا بیا جوار دي غنم دي او نورم داسې نور فصلم ستنونو ته چی شکرلای سي زه خپل دغه رومیان بانجان او غنم او جوار او لیډوغان کرم ګرمي دنه کېدل ته خواوا ډیره سخته ولا ګرمي ستاده خو بیا مجبوری د کار نسم چی وګو تعلیم جو کړی تعلیم هم کړا د نیمم وک بس د مجبوری د لاسم نیم بیر د پرې خو ده بس څه مسم اتم سن په پوره مدرسه اتم سن په زربي زربانی او ساته داتو اتونه د ټول سخت ضرب ضربانی کومه واده دا تو ده دوه د وو ضرب ضربانی یو وو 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 دوه وو څوار لس او درې وو یویش د څلور وو چې دا ویش اتویش اتویش نور دار اسی په مکتب کې د ټول سخت ماتو مو د وو ضرب ضربانی او یې نه په یاد دې ځکه چې مکمل وو تاک دی بیا نو تاک په سر ضربوا نو دا داغه ترڅنګ کله چې دلته ناشې د ځان سره زمزمې کوي ولا زمزمې نه خو ټپې ډېر راځي او ټپې کله کله خو بس ټپې درته خاورو د ستا په شایستا اواز کې په ترنن کې به راته وای صحیح سم ځه مونږ سه له شرو په کې ته خاطر اواز کې ځه یو خاطر زما څنګه تر اواز کې ځه بیا بنو تو ګرالته سم راځو ځه مهرباني راز چې دواړه سرولاړ سو یا بیاران سو یا بدواړه خاوري سونا یا بیاران سو یا بدواړه خاوري سونا مین پتلو راتلو زیاتېګه منکر زراز چې زړه مو خوشحال سینا مش سره زراز چې زړه مو خوشحال سینا او جانان ته خدا سنا وې د چا خبرې دې ضرور منل دېنا د چا خبرې دې ضرور منل دېنا دا زمونږ خاور افغانستان کې یله دې پسلو سره مخ وخت ریژنا یله دې وختو سره مش وخت ریژنا بس تا دوګونه نه کیدره نه ډېر زه بس سر دې ډېر زیاته مننه ژوندې وسه بس نو سات بجې تیری
دغه خپل ملګرو بون ساتر سره تیرې چې دغه سټپیور ته وای والا هم چې نن ولې نه خو تاسو خپل څنګه یې خاصه ای بندې وسه خیر وسه ډېر زیاته مننه خوشاله سو چې تاسو چپیر اتو ویل د خپل بزګری په اړه معلومات راکړ ډېر زیاته مننه ژوندې وسه خیر وسه هر کله راشه هر وخت په خدمت ژوندې وسه تبل ځای رااله مداغه نانه مخته دی دلته دغه مليان پرولیا خو ته بل یو شپې کمې سر تک شلې دی تاخته وسه زبد د سره مرکا کم جوړ په خیر خیر جوړي ژوندې وسه نوم دی احمد احمد خان څونو وخت کېږي د مليان پرولیا ډیر وخت کېږي نو څه ګرمي نه ده نه ګرمي دې نه کېږي نن ګرمي دې نو ساړه خو نشته څه څونو مليان د ورځې پرولل لای شي نو دا مولای زور در نه درته غواړي دا سربستا گیټي پورته کوي په دایوا سر باندې وزن وزن نه نه کوم وزن په کنيشته هلی پک جګونو څه دا کم ځای دا دغه ځکه کلی او څه یو واستاخته ک جوړونه یا پلارم در سره او پلان من دی ورونه من ټول دی څه غواړي پر اتلونکی چې تر څه جوړ مخته مخته کوم یا راتلونکی کې غواړي ډاکټر انجینر پیلوټ خبريال چې تر څه جوړ شر چې تاسو نه جوړ شو نو رضوان ډاکټر جوړ شو ادب نه لري لرم ولې نه ادب چې چې دی باید راتلین کې چې ډاکټر ډاکټر اس وخت ته لاج په خپل یل کامیاب لره ژوندې اوسه ډیر زیات مننه مننه قدر من لیدونکو اوس مش خبرونه هم د امدی مرکز سره پای ته رسیدي دا و د بهسود ولسوالۍ د خوشغومبت کلی چې دلته زیات به حد غټ مړلیان کرل کېدلې وزنونه مې هم تاسو ته ویل چې تقریبا 8 کیلو 10 کیلو وزن درلودي او تقریبا نیم متر در نیم متر څخه بیا سنتي اضافه هم وي د دې په وینا سره وای یو متر هم کرل کیږي خدای چې زن چرسوي وو او زرا علامه خو بیا مې خبرونه په در جوړ کړل تاسو په خپل سرګو باندې ولیدل د دې ځای څخه نور ولایتونو ته تلل مټران تاسو ولیدل او د دې په اړه معلومات ترلاسه کړئ قدرمن لیدونکو دربلې داس شایسته خبرونه چې زمونږ خان فیصل ستاس په درنه چوپړ کې ازریژم اجازه راکړي د الله په مان موږ مو د همدغه چینل د لارې کلیوالي ژوند او همداسې عجایب ویډیو در باندې کوو د الله په مان خدای مو ملس